ریسپونډ معنا ځواب ورکول. هی ریسپونډډ هغه ځواب ورکړو. سالو معنا حل کول. سالو دیس پرابلم دا مشکل حل کا. سپورټ معنا ملاتړ کول. سپورټ می زما ملاتړ وکا. لاندې ستاسو امتحان دی. په لاندې کې په یو لفظ باندې ضرور یوه جمله جوړه کړئ. سسپیکټ معنا شک کول. ازیوم معنا فرض کول. ریاکټ معنا غبرګون ښودل. کلیریفای معنا روښانه کول. کنوینس معنا قانع کول. امپسایز معنا ټینګار کول، زورنه ورکول. ریکمنډ معنا سپارښتنه کول. انکریج معنا هڅول. ایکسپینډ معنا پراخول. جنریټ معنا تولیدول. آیډنټیفای معنا پیژندل. امپلیمنټ معنا عملی کول. امپروو معنا ښه کول. انفلوئنس معنا اغیز کول. جسټیفای معنا توجیه بیانول. نګلیکټ معنا نظر انداز کول. ابزرو معنا مشاهده کول. پارټیسیپیټ معنا ګډون کول. دوستانو بایو کې زمونږ نوی اکاونټ دی، هغه در سره فالو کړئ، ویډیو لایک کړئ، نورو درسونو لپاره مونږ فالو کړئ. مننه.